ټوپک په خوب کې هم له خپلې اوږې نه کوزوم څه بلا شوې ده بس دې له ګوتې نه وروړمه د موره یو یمه نیازبین یمه یارانو ګورئ د موره یو یمه نیازبین یمه یارانو ګورئ ما لیونې نه کې نشې له ګوتې نه وروړمه ډېره ښه ډېره ښه ډېره ښه ډېره د تورډیري ډېرو قدرمنو پښتنو ملګرو روخان صاحب په اجازه درې څلور پنځه شعره ویم یو نظم به ویم ډېر ووایه حافظ صاحب وایي ډېر ووایه د غزل نه مخکې دوه درې شعرې دي چې دا مینه چې ورو ورو د انتها نه مخکې ځي دا مینه چې ورو ورو د انتها نه مخکې ځي او ښکلی مې په زړه کې د درزا نه مخکې ځي دنیا یې تماشه کوي دنیا ورسره لاړل دنیا یې تماشه کوي دنیا ورسره لاړل ډېر خلک په دنیا کې د دنیا نه مخکې ځي او اندلیب لالا څه خلک له خانانو بغاوت کوي لګیا دي څه خلک له خانانو بغاوت کوي لګیا دي څه خلک په سجده کې د ملا نه مخکې ځي له خانانو بغاوت کوي لګیا دي څه خلک په سجده کې د مولا نه مخکې ځي درې څلور شعره نور د روخان صاحب چې وږمې ختمیږي چې لونګ ختمیږي وږمې ختمیږي چې لونګ ختمیږي ستا نه بغیر په ژوند کې رنګ ختمیږي د تورابان او د ملګرو یې نور د تورابان او د ملګرو یې نور د خاپیرو په خار قلنګ ختمیږي او تاسو د ژوند په دې سوال غور کړی چې نفرتونه به دې څنګه ختمیږي تاسو د ژوند په دې سوال غور کړی چې نفرتونه به دې څنګه ختمیږي یو که خان خپله خاني پرېښودله بل که ملا غلی شو جنګ ختمیږي یو که خان خپله خاني پرېښودله بل که ملا غلی شو جنګ ختمیږي او پوه شه چې دا خلک معراج ته رسي پوه شه چې دا خلک معراج ته رسي د چا د زړونو نه چې زنګ ختمیږي او د ښار کارونه د پرېږده تله راځه په کلي کې د بنګ ختمیږي وړوکی غزل د اندلیب صاحب چې ډېر وخت هم ستاسو وانخلم چې قدم یې تل زموږ د زړونو په جاګیر ایښی دی قدم یې تل زموږ د زړونو په جاګیر ایښی دی دې ګلابونو کې خدای داسې څه تاثیر ایښی دی ما ته د خپل ښایست باور تا ته د خپلې ښکلا اجمیر ګله ما ته د خپل ښایست باور تا ته د خپلې ښکلا یو آینه کې مو د ژوند د رنګ تصویر ایښی دی او خپل ځان یې څومره په تدبیر جنت ته ورساو خپل ځان یې څومره په تدبیر جنت ته ورسوو موږ له جیب کې د سزا او جزا تقدیر ایښی دی موږ ته یې ټول عمر بس دغه یو سبق ښودلی موږ ته یې ټول عمر بس دغه یو سبق ښودلی یو ورله خوب لیدلی او بل ورله تعبیر ایښی دی ټول عمر بس دغه یو سبق ښودلی یو ورله خوب لیدلی بل ورله تعبیر ایښی دی او ګرانه ده که دا خلک که سپین پاتې شي وبه یې وینئ ګرانه ده دا خلک که سپین پاتې شي وبه یې وینئ دا چې زمونږ په سینه یې تور زنځیر ایښی دی په دغه سر د باچایۍ تاجونه نه ځایږي په دغه سر د باچایۍ تاجونه نه ځایږي په دغه سر باندې لاس داسې یو فقیر ایښی دی او هغه اتل دی جنګ یې ټول د ژوند له سازه ډک دی هغه اتل دی جنګ یې ټول د ژوند له سازه ډک دی هغه یو درد له نوم جانان ایښی تصویر ایښی دی وړوکی غوندې نظم دی دوه درې منټه مو لږې که څه رانه پکې خطا کېږي د وړاندې نه بښنه غواړم دغه به تورډیري دغې ملګرو ته ډالۍ کوم دغې عنوان دی قیصه تاسو به اورېدلی هم وي چې دا د ژوند د مور قیصه ده دا د ژوند د مور قیصه ده که غنم دی که دانه ده د یو کور د شور قیصه ده دا په منډه نه ختمیږي دا په جنګ نه اولی کېږي دا په مینه باندې کېږي دا پښتو د تاسو ګورئ اندلیب صاحب دا پښتو د تاسو ګورئ په سرو وینو باندې رنګ ده وجودونه تې یریږي تاریخونه تې شرمیږي د انسان د مړو ډکه د حیوان د مړو ډکه تاسو چا دا اورېدلې
تاسو چا د خپله کړې دا که مړې که سوره ده بنیادونه یې جرګه ده ادیره ده او که حجره ده خو ختمیږي نه لانجه ده دا کاروان دی د وختونو دا کاروان دی د وختونو د غټ شوره راتېرېږي د لوی زوره راتېرېږي څوک ته چا آواز زه بخښنه غواړم دغه د نظم چې کله مات شي نو بیا خوند نه وي خو زه به کوشش کوم چې همدغه ځای نه یې وساتم سر نه یې وویم ختمېږي نه لانجه ده دا کاروان دی د وختونو دا کاروان دی د وختونو د غټ شوره راتېرېږي د لوی زوره راتېرېږي څوک ته چا آواز ته غوږ شي ته هم ړوند یې زه هم کوڼ یم بس خو چغې دې وباسو د غټ شوره راتېرېږو د هر کوره راتېرېږو دا که وینه د تړون دی دا که وینه د تړون دی کم دی ټول کورونه وران دي رور د رور سره په شر دی زوی د پلاره زورور دی د دنیا د ګټې سوال دی که جلال دی که جمال دی مودې کېږي یو ځای نشو څوک که لر دی او که بر دی چې بدبخته دی نو خوار دی بس که خان دی زورور دی دا که رنګ دی که تصویر دی روخان صاحب دا که رنګ دی که تصویر دی بس ګڼلې مو تقدیر دی چرته سپین دی چرته تور دی څه وحشت دی څه دهشت دی په ذهنونو مو راخور دی واړه رنګه یې بې رنګه دواړه مخه یې بدرنګه موږ پې بیا هم مینېږو موږ پې بیا هم خفه کېږو موږ پې بیا هم خوشحالېږو دا ټول زړونه د کتو دي ګریوانونه د کتو دي چا د حسن قدر خرڅ کړو ایمانونه د کتو دي دا موسم دی چې بدلیږي دا موسم دی چې بدلیږي له ذهنونو نه راوځي له خوبونو نه راوځي په دې ویل کائنات خور شي څه هوا شي څه ګلی شي څه هوا شي څه باران شي څه ګلی شي څه طوفان شي موږ ټول ورته ولاړ یو موږ ټول ورته لمدېږو موږ ټول ورته ګډېږو تر خپو ټول لامده لامده شو بس په خپل اوښکو تر شو که وده شو که اوتر شو د هېڅ چا نه خبر نه شو د خپل ځانه خبر نه شو بیا ټول عمر له خزان وي دا موسم بیا نه بدلیږي لنډه دا که دا کتاب دی لنډه سوري د هغې نه مخکې یو بند دی چې دا که مینه ده خو اور دی موږ دواړه پکې سوځو دا که مینه د خو اور دی موږ دواړه پکې سوځو موږ دواړه بې باوره موږ دواړه ناخبره تماکو راله بانه شي د خوبونو ډیوه مړه شي ښایست ګل لکه د پاڼې د ازغو منځ کې راګیر شي ښاپېرۍ شي له نظره رڼاګانې هم بلا شي تورابان د ښار باچا شي بیا د چا په بل چا ناز وي بیا څه مینه څه آغاز وي څه انجام وي لنډه دا که دا کتاب دی روخان صاحب لنډه دا که دا کتاب دی دا د کومو ټکو جوړ دی دا د کم مذهب کتاب دی دا د کم سړي نصاب دی چا چا کړی دا حساب دی نه د دین نه د سادین شو زلیخه مو پیدا نه کړه شنو خالونو نه شیان کړو سلیقه مو پیدا نه کړه د یارانو سره ژوند دی د مارانو سره ژوند دی په میله کې تماشه ده مار نولې هېڅ چا ګډ نه کو د پاړو دکان چلیږي او ټول علم ورته ګډېږي قصه لویه نه وړه ده لنډه دا که دا کتاب دی دا د کومو ټکو جوړ دی دا د کم سړي نصاب دی دا د کم مذهب کتاب دی چا چا کړی دا حساب دی نه د دین نه د سادین شو زلیخه مو پیدا نه کړه شنو خالونو نه شیان کړو سلیقه مو پیدا نه کړه د یارانو سره ژوند دی د مارانو سره ژوند دی په میله کې تماشه ده مار نولې هېڅ چا ګډ نه کو د پاړو دکان چلیږي ټول علم ورته ګډېږي قصه لویه نه وړه ده د یو ورور مقدمه ده د یو خور د خولې خیره ده د هر چا سره دوکه ده ځکه لاره مو تیاره ده ځکه لاره مو اوږده ده ژوند نه دی ګزاره ده چې مو یو بل ته اسره ده دا د ژوند د مور قصه ده که غنم دی که دانه ده د یو کور د شور قصه ده دا په منډه نه ختمیږي دا د سولې پیداوار دی دا په جنګ ناولي کېږي دا په مینه مانځي کېږي ډېره زیاته مننه